سقراط څوک په کومه زمانه کې اوسېده د بشر د فکر او فرهنګ په تاریخ کې ولې لوی مقام لري د دې اونۍ په بحث کې استاد نجیب منلی دغو پوښتنو ته ځوابونه ورکوي استاد منلی د خپلو خبرو په ابتدا کې په دې اړه خپله رایه راسره شریکوي چې موږ په پښتو کې سقراط ولیکو او ووایو که سقراط موږ چې د عربي نه اخیستنه کړې ده نو هلته سقراط راخیستی دی په قاف او په توی دا یو عام اصل دی چې هغه بهرني کلمات چې عربي ژبې خپل کړي دي په هغې کې اکثره وخت د سین صوت په سوات اوړي د کاف صوت په قاف اوړي او د تی په توی اوړي چې بیا دغه عادت زمونږ ملایانو هم خپل کړی دی تورخم په توی لیکي توتاخیل په توی لیکي صافای په سوات لیکي او پترول په توی لیکو دا د عربي تاثیر دی نو اوس چې موږ کوشش کوو چې له دغو اغیزو نه په بې ځایه ځایونو کې ځان وژغورو موږ ډېرې کلمې بیرته هماغه خپلې ژبې د غږیز نظام سره برابرې کړي دي نو زه فکر کوم که چېرته موږ سین واو کافرې الفت سقراط ولیکو دا به د هغه اصلي کلمې سره چې په یوناني ژبه کې سقراطیس دی نږدې وي سقراط د میلاد نه مخکې په 1410 کال کې زیږیدلی دی او تر 399 کال پورې ژوند کړی دی یعنې ټول 110 کاله ژوند کړی د ده پلار مجسمه جوړونکی او تیږې توږونکی و او مور یې دایي وه قابله زده کړې اوله برخه کې خو ټولې هغه زده کړې دي چې د ټولو اتنیانو دپاره ضرور وي چې په هغې کې جمناستیک و موسیقي و پکې او ګرامر پکې شامل و دا باید د ټولو اتنیانو زده وی دوی د تعلیمي نظام برخه وه او دا اجباري زده کړې وي په استادانو کې یې ارکیالوس یو استاد دی دیاتیم یو میرمن ده چې د ده په استادانو کې دا ډېر نادر کار دی چې یو څوک د میرمنو سره زده کړې وکړي او وبخښه استاد منلی په پخواني یونان کې سره له دې چې یو متمدن ملک یا متمدن ښارونه وو خو ښځو په اجتماعي سیاسي ژوند کې د فعالیت نه اجازه نه لرله نو دا تاسو ول چې نادر کار دی په دې حساب هم نادر دی په سیاسي ژوند کې فعالیت اجازه نه درلودله مګر په فرهنګي ژوند کې دوی همیشه فعال وي او د ټولنې په ثانوي چارو کې ونډه اخیستې ده نو طبعا د ځوانانو په تربیه کې هم دوی نقش لوبولی دی مګر دا چې یو څوک بیا دغه نقش ته اشاره وکړي او هغه په رسمیت وپیژني او هغې نه په درناوي یاد وکړي دغه ډېره نادره خبره ده دیاتیم د ده د مینې استاذه وه مینه په زاړه یونان کې په حقیقت کې د څلورو مختلفو عواطفو سره تړلې ده یو ایروس دی چې هغه شهواني مینه ده دویمې فیلیا نومېږي یعنی دوستی ملګرتوب درېیمې اګپې نومېږي یعنی د ټولنې او د نورو سره مینه د ټولنې د ژوند سره مینه ټولنیز ژوند سره یعنی فیلیا شخصي دوستی ده اګپې د ټولنې سره دوستی ده او ستورګي هغه د عواطفو سره او د اخلاقي اصولو سره نو کله چې وایو چې دا د مینې استاذه ده په دې معنی نه ده چې یوازې جنسي مینه ورته ښودلې ده شاید هغې سره هېڅ تماس نه نیولی مګر دغه ټول هغه اخلاقي ارزښتونه دي چې په اتن کې مروج دي یو بله ښځه یې اسپزي نومېږي چې هغه یې د ادبیاتو او خصوصا د بلاغت او فصاحت استاذه ده دې تر څنګ سقراط موسیقي ویلې ده لکه مخکې ورته اشاره وکړله شعر یې لوستی دی زراعت یې لوستی دی هندسه یې لوستې ده او دغسې نور مروجه علوم په دغه په خپل وخت کې یو کامل پوه سړی و ده د شخصیت یو ټکی مهم دا دی چې ده داسې انګیرله چې ده ته یو وظیفه سپارل شوې ده د خدایانو لخوا ده ته یو وظیفه سپارل شوې ده چې هغه د خپلو همنوعانو د عمومي سطحې لوړول دي نو دی به د اتن په کوڅو کې ګرځېده او خلکو ته به یې درس ورکاوه د ده درس داسې نه و چې صنف به یې جوړ کاوه رابغه په لیکچر به ورکاوه د درس سیستم چې په سر کوڅو کې ورکاوه جمنازیمونو ته به ځوانانو سره به کېناسته
د پښتنو په اساس و. سوال و جواب و. سوال و جواب و. د دیالکتیک چې ورته وایي همدغه دی. دیالکتیک د همدغه ځین راپیدا شوی چې ده به پوښتنې کولې هغه به ورته جواب وایي به همداسې د پوښتنو او د جواب په حساب باندې نفر هغه شاګرد واقعیت ته رسېده. د ده په برخورد کې مهم ټکی دا و چې ویل به زما مور قابله ده د ښځو سره د ماشومانو په زیږولو کې مرسته کوي او زه د خلکو سره د فکر په زیږولو کې مرسته کوم. د ده په ذهن کې د دې نه مهم دا خبره وه چې هر انسان هوښیار پیدا شوی دی، ټول فکرونه د هر انسان په مغزو کې شته، مګر انسان یې پر ایستلو نه پوهیږي. نو که چیرې ورسره کومک وکړی شي، هره پوهه چې د نړۍ په برخه کې شته هغه د هر انسان په مغزو کې ده او هغه کولی شي راوی باسي. وروسته چې بیا د ده شاګرد افلاطون وایي چې پوهه زده کیږي نه بلکې سړی ته وریادیږي، دا په حقیقت کې له سقراط الهام اخیستی و. د سقراط نه الهام او د افلاطون شاګرد ارسطو چې د منطق د علم بنیاد شدی، نو بیا د هغه په حیثه کې هم ویلی سو چې په یو غیر مستقیم ډول د خپل د استاد د استاد شاګردي کړې ده، له هغه نه الهام اخیستی دی. له هغه نه الهام اخیستی دا یو ډول د زده کړې سیستم دوی رامنځته کړی دی. د سقراط په نظر باندې په دنیا کې دوه قسمه شیان دي، یو هغه څه دي چې د خلقت پورې ارتباط لري او هغه یوازې الهي مسله ده، هغې ته د انسان لاسرسی نشته. د خلقت په اسرارو باندې پوهېدل د انسان د وسې وتلي دي، مګر د خلقت نه چې نور خبره واوښتله، که طبیعي مسایل دي که ټولنیز مسایل دي که اخلاقي مسایل دي، دا هر څه د انسان د فکر د زغل میدان دی او دلته دوی انسان کولی شي چې په دې باندې فکر وکړي، څېړنه وکړي او ځان پې پوه کړي. استاد منلی، زه فکر کوم په دغه خبره کې د سقراط په هغه زمانه کې یو لوی مثبت اړخ دا و چې په تیرو هیرو زمانو کې انسان ځان ډېر عاجز احساساوه، حتی خپل دودونه هم ورته داسې معلومېدل چې په تقدیر کې لیکل شوي دي و همداسې به یي. نو د سقراط له دې خبرې دا نتیجه اخلو چې ده دا وویل چې نه، تاسو کولی شئ چې ډېر څه بدل هم کوي. د سره دا نظر مو او له بلې خوا په د ډیموکراسۍ په نظام کې نه هغه څوک چې په خبرو ښه پوهېدل، خصوصا سفسطهیان هغه کسان وو چې غوښتل چې د خبرو له لارې په نورو باندې اغېز واچوي، نو تر ډېره ځله به داسې مسایل وړاندې کېدل چې خلکو ته پاره به یې منل آسان وو، مګر په واقعیت کې به د خلکو په ګټه نه وو، چې هغې ته مونږ اوسني سیاست کې ورته دیماګوژي یا وانفریبي وایو. سقراط ډېر سخت د وانفریبي په مقابل کې درېږي او دی وایي چې ما ته د الهي ارادې په اساس باندې دا وظیفه راکړل شوې ده چې خپل خلک راویښ کړم، خپل خلک په خوځښت راولم، لکه غنځبور چې آسان په خوځښت راولي. غنځبور څه ته وایي؟ غنځبور نرموچی یا غبار هم کېدای شي. در زه په الهي اراده باندې دې ته اړ یم چې خپل خلک بیدار کړم، لکه غبار چې آسان مجبورۍ چې وزغلي. سقراط په خپل ټولنیز ژوند کې هم فعال سړی دی، داسې نه یو څوک نه دی چې یوازې په ذهني مسایلو باندې بوخت وي. دی یو جنګیالی هم دی، په 1422 کال کې دی په قبل الميلاد کې، د میلاد نه مخکې 1422 کال کې دی په جنګونو کې برخه اخلي، همدغه جنګونه چې اتن د پلوپونیز په مقابل کې کوي، او په دې جنګونو کې نسبتا بریالی هم دی، تکړه عسکر دی. په 1416 کال کې بیا دا د کسانتیاب سره واده کوي. کسانتیاب داسې یوه ښځه ده چې ډېره بدخویه ده او دای ترې ډېر زیات شکایت لري. د هغې نه دی یو زوی پیدا کوي او وروسته بیا یو بل واده هم کوي چې دوه نور اولادونه هم ترېنه پیدا کیږي. د ده د مالي امکاناتو په اړه باندې ویل شوي دي چې غریب سړی و، ډېر څه نه درلودل، خو په کافي اندازه قوي ملګري درلودل. دا مشهوره ده وای ډیر وخت په میلمه و دی خلکو، خلکو به ځوانانو خصوصا ډیر خوشاله، ځوانانو خوخاوه او ځوانانو به ورته میلمستیاوې کولې، د خبرو نه به یې خوند اخیسته او زده کړه به یې ترېنه کوله. نو په دغو شرایطو کې په 1404 کال کې اتن بالاخره ماتیږي او د ډیموکراسۍ نظام اول په یو د اولیګارشي په نظام باندې چې دیرش جنرالان یې په راس کې دي بدلیږي، او دغه دیرش جنرالان ډیر زر
استبدادی نظام را منځ ته کوي. نو دا هغه وخت دی چې د ده مرګ ته 15 کاله پاتې دي، د ده مرګ ته 15 کاله پاتې دي. او په دغه وخت کې دی بیا هم په خپله ټولنه کې فعال سړی دی، تعلیم ته دوام ورکوي. اپلاتون چې موږ ورته مخکې اشاره وکړله، په 1300 کې د ده شاګرد کیږي. نو دا د ده د پاخه عمر شاګرد دی او په ټولنه کې دخیل سړی دی، اغیزمن سړی دی. او دیرش مستبدین یا دیرش جنرالان نش کولای چې دی په اسانه ووهي. بالاخره بیا هم په 399 کال کې دی محاکمه کیږي. او د محاکمې دپاره یې درې تورونه په ده باندې لګیږي. یو تور دا دی چې سقراط په هغو خدایانو چې د ښار خلک یې مني باور نه لري. دویم تور پچې لګیږي هغه دا دی چې نوي خدایان خلکو ته ورپېژني. او دریم تور پیدا دی چې د ځوانانو اخلاق خرابوي. د اول تور په برخه کې خو ډېر د ویلو څه نشته دی، کوم مثبت یا منفي اسناد نه لرو چې د خدایانو په باره کې څه عقیده درلودله. مګر دغه فکر چې یو تعداد شیان دي چې هغه یوازې په الهیاتو پورې ارتباط لري او انسان په هغې کې د فکر کولو حق نه لري، کېدای شي د بعضو په نظر باندې د خدایانو چې هر د هر شي دپاره به بل خدای و د هغې نظر سره په تضاد کې راغلی. وبخښئ استاد، مننه ستاسې همدا خبره. څرنګه چې دته اول فیلسوف هم ویل کېږي، لومړی فیلسوف په دې مانا چې ویل به چې هغه خبرې چې بې تعقله منو د منلو وړ نه دي. نو طبعا د یونان له دودیزو عقایدو سره به د ده د استدلال ټکر و، که په دې څه کې اسناد هم موجود نه وي. د ده له دې روشه یې د له دې فکري لارې دا معلومیږي چې خامخا به ورسره په ټکر کې کېدو. د خلقت په چارو کې د الهي اراده منله، مګر په هغو چارو کې د انسان د ژوند پورې ارتباط لري یا د طبیعت پورې ارتباط لري، په هغې برخه کې د زیاتر فکر کوو چې تعقل مهم دی. نو کېدای شي دا مسله باعث شوي. دا چې د نوي خدایان معرفي کړي وو، د دې باره کې هېڅ سند نشته دی. فقط یوه خبره وه چې د سقراط په عقیده باندې د هر انسان کې دننه یو قوت شته دی چې ده ورته دایمون وایي. او دغه قوت انسان دې ته اړ باسي چې مسایلو ته وګوري، ځان پې پوه کړي، ځان پې ورسوي. او انسان محکوم دی په دې باندې چې ځان پوه کړي. دغه محکومیت دغه دایمون د وجود نه اخیستل کیږي، په هر انسان کې شته دی. کېدای شي دا معاصرینو یې د یو نوي خدای په شکل باندې تعبیر کړی. استاد منلی، په یونان کې په آتن کې دیغوی د خدایانو تعداد خو زیات و. فرضاً شار به خدای درلود، په شار په منځ کې به هرې سیمې هرې مینې ناحیه یو خدای درلود، او حتی هرې کورنۍ بیل خدای ګوټی درلود. نو چې یو کور او کورنۍ خدای ګوټی لري، ډېر امکان لري چې سقراط له خبرې همدغه تعبیر اخیستل سوی سي. د نو د یو شخص لپاره بیل خدای هم منلی و. نو په دغه خاطر باندې د محاکمه کیږي. د اتن عدلي نظام په دې وخت کې داسې دی چې آزاد اتینی انسان په تعذیر نشي محکومېدلی، څوک یې ځورولی نشي، څوک یې شکنجه کولی نشي. د هغه دپاره فقط دوه جزاوې شته، یا به جریمه کیږي یا به وژل کیږي. ګمان کوم جلاوطني به هم و پکې. جلاوطني هم پکې وه. د جریمې ټاکنه هم د یو قضایي هیئت د خوانه کېدله. سقراط په محاکمه کې 501 کسه په قضایي هیئت کې شامل وو. هغه جوري هیئت چې ورته نن سبا وایو، چې نن سبا ورته وایي. او په دغو 501 کسو کې 201 اتیاو د ده په محکومیت باندې رایه ورکړه. بیا ده ته اختیار ورکړ شو چې دی خپله جزا په خپله وټاکي، آیا مرګ مني که جریمه مني، او که جریمه مني څومره جریمه مني. نو د اول داسې استدلال وکړه چې هغه خدمتونه چې ما دې ښار ته کړي دي، د هغې په مقابل کې زه حق لرم چې د ژوند تر پایه ما د ښار خلک په یو ځای کې بند کړي او ډوډۍ راکړي. چې دا خبره خلکو د خپل عرف نه مخالف وګڼله، ځان پورې یو ډول ملنډې مبللې. بیا چې د جریمې خبره شوه، دته ویل چې څومره جریمه منې. ده ویل چې زه غریب سړی یم، پس نه لرم. او بالاخره سقراط دې ته اړ ایسته د 399 کال په پسرلي کې چې د زهرو جام په سر راواړي او له دې دنیا لاړ شي. استاد منلی، د سقراط پیسه کې کومې خبرې چې تاسې وکړې او ما چې خپله لوستې دي، آیا ویلی سو چې د حکمت او فلسفې په تاریخ کې، د بشر د فکر په تاریخ کې له ده سره متعلقې دا دوه درې خبرې، درې څلور خبرې ډېرې مهمې دي؟ یو دا چې دا د اخلاقو د فلسفې یو ډول بنسټګر دی،
یعنی د اخلاق باندې چې بیا بحثونه کیږي په فلسفه کې سره یو قسم د ترسیږي. بل دغه دی ډیالکټیک مفهوم چې تر ایګل پورې په نولسمه پیړۍ کې را رسیږي او مختلفو فلسفانو ډیالکټیک ته اهمیت ورکړی دی. او بل د معرفت بهترینه لاره ده چې مباحثه وسي او جدل وسي او بحث وسي سوال او ځواب وسي. ډیالکټیک د روش په خاطر باندې د بشر د فکر په تاریخ کې د ډېر اوچت مقام لري. بل دا دی چې د اول ځل لپاره د معرفت لپاره یو نسبتا بشپړ تعقلي سیستم وړاندې کو، تعقلي میتود وړاندې کو. چون فلسفه په تعقل ولاړه ده، په استدلال ولاړه ده، نو دی یو قسم لومړنی فیلسوف هم بللی سو په دغو بنیادونو باندې. کولی سو چې په دغو خبرو کې د سقراط هغه تاریخي اهمیت را خلاصه کو؟ په دې خبرو کې بیخي را خلاصه کولای شو او دغه دقیق خبرې دي. البته دا هم باید هیر نه کړو چې هیڅ څوک لومړی نه دی. سقراط لکه موږ چې ورته اشاره وکړله استادان درلودل، د هغوی نه ډېر څه زده کړي دي. سفسطیان عادي کسان نه وو، هغوی هم تعقل نه کار اخیسته، مګر د هغوی د تعقل نه کار اخیستل یو ډول مغالطه په کې وه. اخلاقیات د دنه پخوا هم موجود وو، مګر د دغه ټول ته د سیستم بڼه ورکول که څه هم د خپله هیڅ لیکلی اثر نه دی پریښی، نو موږ نشو ویلی چې د ده منسجم فکر څه و. د ده فکر موږ ته د نورو د لارې رارسېدلی دی، خو بیا هم دا خبره کولی شو چې دی د نوې فلسفې یو بنسټګر و.